بسم الله الرحمن الرحيم درنو او محترمو لدونکو او اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ هله دا چې تیر درسونه متعقب کړی وي او د یو ځل بیا تاسو لپاره حاضر شوی ما غواړم د وینې موضوع تشریح وکړم نن ورځ مونږ د یو لسم ټولګي ته رسیدو او په یو لسم ټولګي کې د بیولوژي مضمون د مضمون لاندې د یوکاریوت حجراتو ویشنه یا یوکاریوت حجراتو برخې تشریح کوو چې په لویه کې یوکاریوت حجرات په کومو برخو باندې ویشل شوي دي په لویه کې د یوکاریوت حجرات له دریو برخو نه جوړ شوي دي اول یوکاریوت حجراتو اوله برخه چې ده هغه حجروي دیوال یا حجروي غشا ده دویم د یوکاریوت حجراتو دویمه برخه سایتوپلازم ده سایتوپلازم دریمه برخه د یوکاریوت حجراتو هغه هسته ده هسته یعنی یوکاریوت حجرات په لویه کې له دریو برخو نه جوړه شوي دي چې حجروي دیوال یا چې په ځینو حجراتو کې حجروي دیوال وجود نه لري حجروي غشا سایتوپلازم او هسته اوس د دې لپاره چې موږ د هر یو په منظم شکل سره جدا جدا تشریح کړو لومړی راځو حجروي دیوال ته حجروي دیوال په بیولوژیکي ژبه کې ورته د سیل وال کلمه استعمالیږي سیل وال محترمینو حجروي دیوال یا سیل وال د ټولو نباتي حجراتو داخلي مختویات د بهر له طرفه د یوه کلک ډبل او سلولوزي دیوال په واسطه باندې پوښل شوی دی چې څه نومیږي سیل وال نومیږي دا سیل وال دا دیوال لیوی خوا کلک دی لبل خوا ډبل دی او بل د دې جوړښت له سلولوز څخه شوی دی بل راځو حجروي دیوال درې طبقې یا درې پوړونه لري مونږ که داسې فرض کړو داسې دای یو پوړ دای بل پوړ او دای بل پوړ د بهرني پوړ دی پرایمري وال ویل کېږي یا ابتدایي دیوال ورته ویل کېږي دویم دا ننني پوړ ته یې څه ویل کېږي سیکنډري وال دا مانا چې دویمي دیوال او د منځني دیوال ته یې یا وبخې منځني لمله برخې ته یې څه ویل کېږي میرال لمله میرال لیمل اوس پوښتنه دا پیدا کېږي چې منځنی پوړ یا طبقې ته یې ولې د میډل وال کلمه استعمال نه شوله او د دې پر ځای چې وال استعمال شي لیمل استعمال شو د دې ځواب داسې دی چې منځنی برخه یا منځنی طبقه نسبت بهرنۍ او نننۍ ته هغه یو څه اندازه نرمه ده
دا چې معمولا د دیوال حیثیت کلکوي کلک حیثیت لري نو په همدې اساس باندې دې ته دیوال کلمه استعمال نه شوه لیمله کلمه استعمال شوه یعنی د دې نرمښت راضي په څه کې دی راضي په دې کې دی چې دا په خپل ترکیب کې په زیاته پیمانه سره اوبه لري نسبت نورو پړاوونو ته په دوی کې د اوبو کچه او اندازه زیاته ده دا هم باید یاد شي چې د پرایمری وال چې دی دا په مطلق ډول سره لا سولو سولولوز څخه جوړ دی څه څخه جوړ شوی دی لا سولولوز څخه جوړ شوی دی ولې د سیکنډري وال چې دی هغه سولولوزو او همدا ډول موم یعنی واکس مادې نه جوړ شوی دی نننۍ دیوالی د سولولوزو تر څنګ د موم یعنی واکس مادې نه جوړ شوی دی اوس دا سولولوز هم پیژنو او موم واکس پیژنو سولولوز یو څو قیمته قند دی څو یو قیمته قندونه سره یو ځای شوي دي تاسو به لسم سیم کې د قندونو درس ویلی وي او په هغې کې به د قندونو باندې پوه شوی وای نو د قندونو کې درې قسمه دي یو قیمته قندونه دي یو دوه قیمته قندونه دي او بل څو قیمته قندونه دي دا سولولوز څو قیمته قند دی د څو یو قیمته قندونه دي یو ځای کېدو څخه سولولوز جوړ شوی دی قند دی واکس لس جی او سریخناکه مایع ده یعنی هغه مایع مثلا که په ونو کې تاسو کنډ لیدلی وي مونږ او تاسو ورته کنډ وایو دا کنډ په خپله موم یعنی واکس دی دا سریخ په خپله موم یعنی واکس دی دا ډول ماده چې سریخناکه حیثیت ولري د دا ډول مادې څخه د دې جوړښت شوی ده نو اوس دې ته راځو چې حجروي دیوال څه دندې مسؤلیتونه او مکلفیتونه لري انشاءالله په دې باندې به پوه شوی وای چې حجروي دیوال چیرته موقعیت لري حجرې څه ډول بخارۍ وي او څو طبقې لري په دې باندې پوه شوی انشاءالله اوس فنکشن آف سیل وال یا د حجروي دیوال دندې څه دندې لري اول حجروي دیوال د حجرې لپاره منظم شکل ورکوي یا معین شکل ورکوي حجرې ته معین شکل ورکوي که مونږ دا حجره ګورو دې حجرې ته مونږ وایو چې ګرد شکله حجره دا د ګرد شکل کلمه چې کارو دا مونږ ظاهرا چې څه وینو د دې په اساس باندې کارو نو اوس دا دغه ظاهري جوړښت یا دغه د بهر له طرفه چې دا حجره په یو محدود او ټاکلې ساحه کې چې ستل شوې ده د حجروي دیوال په واسطه باندې ستل شوې ده نو مونږ ځکه ورته د ګرد شکل کلمه استعمالو یعنی د ګرد شکل دغه وړتیا او ظرفیت چې حجره یې په داسې یو شکل کې راګیره کړې ده د چا ورکړی دی حجروي دیوال ورکړی نو ځکه مونږ وایو چې حجروي دیوال حجرې ته معین ټاکلی شکل ورکړی دی دویم حجروي دیوال هغه د خارجي صدمو خارجي صدمو څخه حجره ساتي یا میخانیکي زیانونو څخه حجره ساتي ګورئ کله چې په حجره باندې د بهر له طرفه فشار وریدېږي صدمه وریدېږي ضربه وریدېږي د حجرې داخلي مختبیات هغه په امن کې پاتې کیږي تر یوه حده پورې د ډال په حس باندې دغه کار کوي او داخلي مختبیات په حفاظت کې پاتې کیږي د څه شي په واسطه باندې د حجروي دیوال په واسطه باندې نو حجروي دیوال چې دی هغه حجره د میخانیکي یا خارجي صدمو او ضربو څخه ساتي دریم مکلفیت د حجروي دیوال څه شی دی حجروي دیوال چې دی د غیر ضروري موادو
ده غیر ضروری موادو انتقال یا خارجیدل اگر دسه په واسطه باندې کیږي د حجروي دیوال لاره کې غیر ضروری موادو خارجیدل دا هم د حجروي دیوال لدندو او مسؤلیتونو څخه دي ولی ځکه چې حجروي دیوال لاره دا غیر ضروری مواد چې په حجره کې دي مختلف او کیمیاوي تعاملاتو یا حیاتي فعالیتونو په پایله کې منځته راغلي دي هغه د حجروي دیوال لاره بهر ته اطرح کیږي نو په همدې اساس حجروي دیوال ګڼ شمېر نورې دندې لري چې مثلا کله چې د بهر له طرفه یو څه راځي د حجروي دیوال په واسطه باندې راځي یا راتېرېږي او حجره کې د حجرې د حیاتي فعالیتونو لپاره ترې کار اخیستل کیږي حجرات لوچیدو څخه ژغوري حجرات څخه ژغوري لوچیدو یا چاودیدو څخه ژغوري د چاودیدو ګوره د نباتي حجرات چې د بهر له طرفه د حجروي دیوال په واسطه باندې پوښل شوي دا دیوال کلک حیثیت لري ډبل دی کله چې د بهر له طرفه په زیاته پیمانه سره حجره اوبه اخلي اوبه اخلي په داخل کې فشار د اوبو زیاتیږي د اوبو د فشار د زیاتیدنې په نتیجه کې چې حجرې په داخل کې ډیریږي حجره منبسطه کیږي پرهیږي خو حجره چاودنه نه کوي او که چیرته داسې حالت یوه حیواني حجره راواخیستل شي په خالص اوبو کیښودل شي نو که چیرته په زیاته اندازه باندې اوبه حجرې ته داخلیږي د حجرې فشار لوړیږي او په نتیجه کې حجره چاودیږي خو که نباتي حجره راواخلو یو ګیلاس اوبو ته یې واچوو یا په خالص اوبو کې کیږدو نو بالاخره زیاتې به په حجرې ته داخلې شي خو ولې حجره به چاودنه ونه کړي ځکه چې نباتي حجرات د بهر له طرفه د حجروي دیوال په واسطه باندې پوښل شوی دی نو همدا سبب دی چې نباتات د وچیدو څخه ژغورل کیږي نباتاتو حجرات چې دي هغه چاودنې څخه بچ شوي دي دا و د حجروي دیوال درس چې تاسو به انشاءالله اخیستی وي اوس راځو دوهمې برخې ته یا داسې وایو چې د حجروي ځینې حجرات دي چې د حجروي دیوال تر څنګ حجروي غشا لري لکه نباتي حجرات هم حجروي دیوال لري او هم حجروي غشا لري خو ځینې د حجرات داسې دي چې حجروي دیوال نه لري بلکې حجروي غشا لري نو اوس حجروي غشا باندې بحث کوو چې حجروي غشا یعنې څه حجروي غشا ادي حجروي غشا ته په بیولوژیکي ژبه کې سیل میمبران ویل کیږي ادي ته د سیل میمبران د کرمې تر څنګ پلازما میمبران هم ویل کیږي پلازما ممبران کلمه هم ورته استعمالیږي حجروي غشا یا سیل ممبران یا حجروي غشا او بخیر یا پلازما ممبران دا عبارت له هغې غشا څخه ده که چیرته موږ دا یوه حجره فرض کړو داسې وایو چې حجروي غشا د هغې نزکې پردې یا غشا څخه عبارت ده چې د ټولو حیواني او نباتي یا داسې یو چې نباتي حجروي غشا د نړۍ د ټولو ژوندیو موجوداتو د حجراتو داخلي محتویات پوښلي دي وګورئ دلته دا حجروي غشا ده
دا داخلي محتويات چې په دې کې هستا سایتوپلازم او سایتوپلازم کې بلا بل ورګانیلونه شتون لري دا د حجروي غشا په اصله باندې پخل شوی دی حجروي غشا یا سیل ممبران د دې حجروي غشا جوړښت داسې ده چې دا هم درې پوړیزه ده یا درې طبقه ده درې طبقې لري بهرنۍ طبقه د حجروي غشا هغې ته ویل کېږي چې اوټر اوټر ممبران د نننۍ طبقې ته ویل کېږي اینر ممبران او منځنۍ طبقې ته ممبران ویل کېږي میډل ممبران یعنی د حجروي غشا له دریو طبقو څخه جوړه شوې ده اوټر ممبران اینر ممبران او میډل ممبران اوټر ممبران یا خارجي طبقه د حجروي غشا دا جوړښت او سټراکچر یې له پروټین څخه شوی ده پروټین د اوټر ممبران په ترکیب کې ونډه اخیستې ده همدا قسم سره اینر ممبران یا داخلي طبقه د حجروي غشا هغه هم د پروټین څخه ترکیب شوی ده پروټین د چې د اینر ممبران په ترکیب کې ونډه اخیستې ده خو برعکس منځنۍ یا میډل ممبران طبقه چې ده هغه جوړه شوې ده له لیپیډز څخه یا لیپیډ په ترکیب کې ونډه اخیستې ده لیپیډز شخمیات ښه اوس دا وایو چې حجروي غشا دوه مهم حیثیتونه لري اول یو حیثیت یې داسې دی چې حجروي غشا سیمی پرمیبیلیټي ده سیمی پرمیبیلیټي سیمی پرمیبیلیټي چې دې ته نیمه قابل نفوذ کلمه هم استعمالولی شو دا نیمه قابل د نفوذ ده یعنی نیمه وړتیا د دې لري چې نیمه مواد ورڅخه تیر شي په بشپړه توګه سره د ټولو موادو د راخیستنې جوګه نه ده یا وړتیا نه لري اوس داسې وایو حجروي غشا نه ټول هر هغه کوچني مالیکولونه د تیرېدو وړ دي کوم چې د حجروي غشا څخه د تیرېدو وړتیا لري ټول هر هغه مالیکولونه د حجرې څخه د خارجېدو وړتیا لري کوم چې کوچني دي یا وړتیا د دې لري چې حجروي غشا څخه تیر شي خو ټول هر هغه غټ مالیکولونه چې نسبتا غټ دي جوړ جسمت لري د حجرې څخه حجرې ته د را داخلېدو او یا د حجرې څخه د خارجېدو وړتیا نه لري نو په همدې اساس باندې کوچني مالیکولونو ته حجروي غشا اجازه ورکوي او غټو مالیکولونو ته حجروي غشا اجازه نه ورکوي دې ته ویل کېږي چې سیمی پرمیبیلیټي یعنی نیمه قابل نفوذ نیمه موادو وړتیا لري چې تیر شي بلکې د بشپړو یا د ټولو موادو د تیرېدو یا د هغې څخه د حجرې ته داخلېدو یا خارجېدو وړتیا نه لري حجروي غشا یو بل حیثیت هم لري هغه حیثیت یې څه شی دی دې یو ارزښت دا دی د سیمی پرمیبیلیټي که چېرته د دې حجروي غشا وړتیا دا لرلی چې د ټولو موادو د تیرېدو او رادخلېدو وړتیا یې لرلی یا داخلېدو یا خارجېدو وړتیا یې لرلی نو د حجرې په سایتوپلازم کې میشت ارګانیلونه دا به د حجرې څخه په اسانۍ سره بهر ته خارجېدی او د حجرې په دنده باندې به یې مستقیما تاثیر غورځولی
او بالاخره با څه کېدله حجره له مرګ سره مخ مخ کېدله رزو دیتا یو بل حساسیت هم لري حجروي غشا چې هغه ته سلیکټیو پرمیبیلیټی سلیکټیو پرمیبیلیټی سلیکټیو پرمیبیلیټی دا معنا لري چې انتخابی قابل نفوذ پرده دا معنا سلیکټ کی انتخاب کی د موادو پر اخستانه کی فرض کړئ دا حجره به شاله او دا یو بشپړه حجره ده دا فرض کړئ چې د پروټین ټوټه ده دا فرض کړئ چې د شخم ټوټه ده دا فرض کړئ چې د کاربوهایډریټ ټوټه ده کاربوهایډریټ ټوټه ده حجروي غشا ټول هر هغه مواد راخلي کوم ته چې ضرورت ولري ټول هر هغه مواد نه راخلي کومې ته چې حجره اړتیا او ضرورت ونه لري یعنی د موادو پر اخیستلو کې انتخاب کی ګوره غواړي چې پروټیني ټوټه راواخلي دا راخلي او دا که لیفیټ ټوټې ته ضرورت نه لري نه اخلي یا د لیفیټ ټوټه راخلي او پروټیني ټوټې ته ضرورت نه لري نه راخلي نو دا ډول عمل چې حجره د موادو پورا اخیستنه کې انتخاب کی سلیکټ کی دې ډول حیثیت ته بس ویل کېږي سلیکټیو پرمیبلیټی سلیکټ خپل انتخاب ته وایي پرمیبلیټی قابلیت ته وایي هغه قابلیت لري کوم چې د انتخاب قابلیت ته نو حجروي غشا دا حیثیت لري بل رزو د حجروي غشا دندو ته فانکشن آف سیل میمبران حجروي غشا دنده اوله دنده د حجروي غشا د موادو تبادله د موادو تبادله یا اکسچینج میټیریال ایکسچینج میټر د موادو تبادله ګورئ دا یوه حجره ده اوس دا حجره ځینو موادو ته ضرورت لري فرض کړئ بهر کې کوچني مالیکولونه دي ضرورت لري حجره یې راخلي ځینې مواد داسې دي چې په حجره کې غیر ضروري مواد دي یا اضافی دی او یا بیکاره دی ګوره د اضافی او بیکاره مواد هم په خپلو منځونو کې فرق لري یو اضافی مواد دی چې د ګټې وړ وي خو په حجره کې ورته ضرورت نه لیدل کېږي یو بیکاره مواد دی چې په حجره کې په هیڅ ډول د استفادې وړ نه وي اضافی او بیکاره مواد حجره که چیرته خرجوي د حجروي غشا له لارې او که چیرته ګټور مواد اخلي د حجروي غشا له لارې دا راخیستنه او خرجونه دا د موادو تبادله اکسچینج میټیریال دا د حجروي غشا له دندو مسؤلیتونو او مکلفیتونو څخه شمیرل کیږي دویم حجروي غشا ابزربشن کی جذب بله دنده یې جذب ده یا ابزربشن سمانه جذب ګوره دا د حجروي غشا محیط ته چاپیریال دی یا د حجرې چاپیریال دی کله چې حجره اوبه یا نور مایعات کله چې دا راخلي راجذبوي دغه عمل ته چې د حجرې د څښاک عمل دی یا د حجرې د راخیستلو عمل دی دې عمل ته جذب یا ابزربشن ویل کېږي دریمه دنده هم لري د حجرې د ورګانلونو انکشاف د ورګانلونو
انكشاف. يا بيوجينيسيس اوف اورجانيل. Biogenesis of organelle. De khujrawi organelle inkishaf. Gore. Kala chi khujra yow tsa akhli de gati war mawad akhli. Khudi khujri de hayati faaliyatun la pare akhli kana. De khujri de organelle no de inkishaf la pare akhli kana. De de la pare akhli chi khujra po normala to ga sara khpal jwan ta tadawum wakki. نو دې ته دوام لپاره باید ګټور مواد له بهر څخه واخلو. کله چې اخلي نو په حجره کې د اورګانونو انکشاف ته ضرورت وي، که په حجراتو کې کوم بل حیاتي فعالیت ته ضرورت وي، د دې په وسیله باندې د دې ګټور موادو په وسیله باندې مخ پر وړاندې وړل کیږي. دا ډول عمل سرته رسول دا هم د حجروي غشا له دندو او مسؤلیتونو څخه شمرل کیږي. بله دنده هم لري خجروی غشا. خجروی غشا لکه سره ول چې خجروی دیوال خجرې ته ماین شکل ورکړاو، دا هم خجرې ته ټاکله یا ماین شکل ورکړي. مونږ کله چې ګرد شکل خبره یادوو، دا په خپله په دې معنا سره چې دا ګرد شکل چا ورکړی خجرې ته، دا خجروی غشا ورکړه ده. خجروی غشا دا چې په دې کې ونډه اخیستې ده. او همدارنګه خجروی غشا او بخې خجرې داخلي محتویات دي په یوه ټاکلې او محدوده ساحه کې ساتلې دي. او د دې تر څنګ ګڼ شمېر نورې دندې هم لري، د وخت د کمښت په اساس باندې او د ښوونځي د نصاب مطابق موږ په همدې باندې بسنه او کفایت کوو. تر بیا به چې بیا هم ستاسو په خدمت کې راځو، خو یوه خبره ډیره ضروری ده، هغه دا ده چې کومه پوښتنه او غوښتنه او زموږ د درس د بهبود لپاره که کوم وړاندیز لرئ، کولی شئ تاسو له موږ سره د سکرین پر پرده باندې چې د واټساپ شمره ده او ایمیل ادرس دی، په هغې باندې کولی شئ له موږ سره ارتباط او اړیکه ټینګه کړئ. او په نتیجه کې هر هغه پوښتنې چې لرئ موږ به تاسو ته ځواب وو، او ستاسو پیشنهادونه ستاسو وړاندیزونه به موږ سر په سترګو مانو او د درس د بهبود لپاره به د هر طرز او طریقې څخه کار اخلو تر څو تاسو د درس څخه مستفید شئ. ډیره زیاته مننه له توجه څخه مو.